السلام علیکم ستړي مسې دا کندهار ژوندون تلویزیون د دې مهال تازه او وروستۍ خبرونو ته ښه راغلاست. زه محمد محمد یم. د امریکا ولسمشر جو بایدن د غیر ناټو عمده متحد په توګه د افغانستان د وضعیت پای ته ورسوئ. سپینې ماڼۍ پرون ناوخته د امریکا د ولسمشر هغه لیک خپور کړ چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یې استولی و. بایدن په دې لیک کې هغو واکونو ته په کتو چې د امریکا د اساسي قانون له مخې د یوه ولسمشر په توګه ورته ورکول سوي وه د غیر ناټو د عمده متحده په توګه د افغانستان عضویت پای ته رسولی دی. امریکا په 2012 کال کې د افغانستان د غیر ناټو عمده متحد په توګه ونوماوه چې د دواړو هیوادونو ترمنځ یې د دفاعي او اقتصادي اړیکو د ساتلو لپاره لاره هواره کړه. د رئیس الوزراء دویم مرستیال عبدالسلام حنیفي ملت ته د حساب ورکولو پروګرام کې د رسنیو او دولتي ادارو ساین غونډې ته د خبرو پر مهال ویلي په افغانستان کې د اسلامي امارت واکمنېدو وروسته هر ډول اختلافونه او اداري فساد له منځه تللی. د هغه په وینا اوس په افغانستان کې هیڅوک تریاک نسی کرلی او کارولی چې په خبره دا د اسلامي امارت لپاره یوه ستره لاسته راوړنه ده. نوموړی وایي د اسلامي امارت د پالیسۍ له مخې هیڅ چا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان په خاوره کې پوځي مرکزیت ولري او له دې ځایه د ګاونډیو سیمې او نړۍ هیوادونو ته امنیت ته ګواښ پیښ کړي. حنیفي له نورو هیوادونو وغوښتل چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي او نه هم ځان ته اجازه ورکوي چې د هغوی په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. محمد یونس قانونی د افغانستان ژغورنې د مقامت له ملي جبهې څخه استعفا وکړه. د قانونی لخوا په خپره سوې اعلامیه کې راغلی دي چې د هغو اختلافونو له امله چې مخکې د دې جبهې له رهبرۍ سره شریک کړي وو له دې جبهې خپله لاره بېلوي. هغه ویلي چې د جبهې له غړو سره د ملي وحدت، سولې او امنیت، سیمه ییزو او نړیوالو اړیکو په برخه کې ستا اختلافونه حل نه سول ځکه یې استعفا ته اړ سو. محمد یونس قانونی په تېر جمهوري حکومت کې د ولسمشر لومړی مرستیال او د ولسي جرګې د رئیس په توګه دندې کړې وې او په وروستیو کې د افغانستان د ژغورین د مقامت له جبهې سره یو ځای سوی و چې تر ډېره د مخکني دولت چارواکي او د اسلامي امارت مخالف سیاستوال پکښې راټول دي. د میرمنو او بشري حقوقو په برخه کې د امریکا ځانګړي استازي رینا امیری افغانستان کې د اسلامي همکاري سازمان له استازي طارق علي بخت سره د افغان میرمنو او ځوانانو د ملاتړ په اړه خبرې کړې دي. امیری په خپل ټویټر پاڼې لیکلي چې دا لیدنه د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلې د واویایمې غونډې په څنډه کې په داسې حال کې کړې چې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ټویست هم حضور درلود. امیری لیکلی چې د اسلامي همکاریو سازمان له استازي سره پر دې هوکړه کړې چې د افغان نجونو د زده کړو او میرمنو د حقونو لپاره به په ګډه مبارزه کوي. او وروستی خبر مو دا دی چې په ایران کې د روانو مظاهرو په اوج کې متحده ایالاتو پرون اعلان وکړ چې د دې هیواد د خلکو لپاره د انټرنیټ په خدماتو کې اسانتیاوې راولي. انټرنیټي خدمات د ایران د حکومت د اقداماتو په نتیجه کې سخت زیانمن سوي دي. په ایران کې روانې مظاهرې وروسته له هغه پیل سوې چې د ماسا امینی په نوم یوه ځوان نجلۍ د ایران د کشت ارشاد پولیس د پوره حجاب د نه مراتولو د ډسمبر په 14مه ونیوه او درې ورځې وروسته یې په کوما حالت کې روغتون ته ورسوله چې هلته یې سا ورکړه. د امریکا د خزانې وزارت پرون د سپتمبر په 23مه په یوه بیان کې وویل چې امریکا هڅه کوي د انټرنیټي خدماتو د جواز اپډیټ کولو له لارې په ایران کې له انټرنیټي ازادیو څخه ملاتړ پراخ کړي. بیان زیاتوي په داسې حال کې چې د ایران حکومت له نړیوال انټرنیټ څخه د خلکو ارتباط پرې کوي. متحده ایالات داسې اقدامات کوي چې له مخې د ایران خلکو ته د حقایقو په اساس د معلومات جریان چمتو کوي. درنو اوریدونکو دا وه د دې ساعت خبرونه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.